السلام علیکم ګرانی منوال ز فیضان ملستان یو ځل بیا حاضر ما دوستانو زما چې کوم نن نه غټا به کې آج تاسو ول لازمي چې دینو په سټارټینګ دا ورکو دي شنه کلیپ په سیکړي ودا چې دینو نادی ول دا نادی ول چې دینو په خزا د تاسو خو به جنې دا غي غ کریکٹر خیر دې چې دینو ډیر زیات دا غي تعریف ونه کوم په دې ویډیو کې ولی چې هغه د تعریف محتاج نه ده تاسو ته خو په دا هغه دا غي کریکٹر دا غي چې کوم کردار دی هر یو کس نه خو واقف سي خو لګ چې دینو دا غي تعریف کول په کار دی نظر چې دینو دا غي لیک تعریف په کوم تاسو سره په دې ویډیو کې دوستانو تاسو تر اوسه پورې زموږ یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی نو پلیز تاسو سره زموږ یوټیوب چینل نو سبسکرایب کړئ او ورسره په خوا کې بل آیکن هم پرېس کړئ نو دوستانو خبره داسې ده دا د پېښور کې یو پروګرام و دا چې کمالک ناست دی د ده په سر باندې چې بل کس پیسې اېښلي دي نادي ګل ترېنه وچېتې د دې هلک واده دی نوم یې چې دی نو آصف دی نو خیر آصف ښه انسان دی او هغه چې دی نو سه داسې دغه نشته نو پروګرام و نو نادیه ګل یې راغوستې وه نو دا نادیه ګل هغه تاسو کرکټر صحیح کړو ما یې ګیلاس کې نیولی دی بس سړی دا آصف په سر باندې نوټونه اېښلي دي پیسې اېښلي دي بس نادیه راځي اوس نوټونه اوچتوي نوټونه ترېنه اوچتوي نو کاروبار دی بزنس ته پیسې اوچتوي نو دوستانو خبرو کول مقصد صرف او صرف دا ده دا تاسو صحیح کړله دی بیا چې سټم کینې موږ خو چې دی نو ډېر ښه ښځه یو زموږ کرکټر دا د دې کرکټر دی دا د دې اصلیت دی دا د دې اوقات دی نو زیاتره به تاسو دوستانو په ودو او په ښادۍ کې به کتلي په ودونو کې پروګرامونو کې دې نه علاوه چې کوم چې دی نو داسې څه پروګرام وي نو خلک چې دی نو اجلاګان راولي نو داسې بیسیک دي نو اجلاګان اوچتوي نو د هغې چې دی نو زه د هغې نور څه دنده کار روزګار کاروبار نشته نو هغې چې اوچتوي نو بیا هم هغې سره څه بده خبره نشته نو هغې راغوستې دي دپاره نو نادیه ګل چې دی نو ښه هر یو کس ته پته ده د دې څه ضرورت دی دا پیسې داسې ده سره نه اوچتوي نو سړی هم خبرې کوي نو بیا خو داسې خبرې کوي څه ویمه درته نو دا دوستانو د نادیه ګل اوقاتو اصلیتو تاسو صحیح کړله امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې چېرې خوښه شوې نو لایک یې کوي او بله ضروري خبره دا ده چې دوستانو تاسو تر اوسه پورې زما یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی نو پلیز تاسو ځان سره زما یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ انشاءالله ډېر زر تاسو سره به یوې نوې ویډیو کې به ملاقات کیږي د خپل ځان ډېر ډېر خیال ساتئ د لوی لپاره والسلام.